د امریکا کانګرس ته د ولسمشر غنی وینا او د اړیکو د بیا تودېدو هیلې. توقعاتی که داشت، انتظاراتی که از دولت امریکا داشت، او را منعکس شد. و در کنده که در وصلوال لخوا در شلو کسانو برم تکول. او په یمن که په حوثی وصلوالو در سعودی عربستان و خلیج هفادون و هوای بریدونه. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران لیدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې ښه ورځ مو تېره کړې وي، نن پنجشنبې ده. د روان مریض کال د وري پنځم شپږمه او د 2015 میلادي کال د مارچ شپږویشتمه نېټه. د خبرونو تفصیل زه زمریلی واسینیم. د چارو یو شمیر پوهان وایي چې د امریکا کانګرس ته د ولسمشر غنی وینا د کابل او واشنګټن ترمنځ سړې شوې اړیکې یو ځل بیا تودوي. کارپوهان وایي چې د افغانستان د راتلونکي په هکله د ولسمشر غنی پلانونو د راتلونکي افغانستان نوی تصویر د امریکا کانګرس ته ترسیم کړ. د امریکا کانګرس ته افغان ولسمشر محمد اشرف غنی په خپله نږدې یو ساعت وینا کې له تېره رانیولې بیا تر نویو پلانونو او په مخ کې د پرتو ستونزو په هکله کلی تصویر وړاندې کړ. د کانګرس غړو د افغان ولسمشر د وینا تود هرکلی وکړ او په چکچکو یې بدرکه کاوه. یو شمېر کارپوهان د افغان ولسمشر وینا په دریو برخو تشریفاتي، د امریکا او د امریکا له ولسمشر سره د هغه شخصي اړیکې او بلاتیا، او د افغانستان په ستراتیژیکو اړیکو تمیدل. از نظر ما سه بخش داشت. یک قسمتش تشریفاتی و پروتکلی بود. یک قسمت دومش ارتباط داشت به زندگی شخصی خود و خانوادهش و ارتباط شخصیش با ایالات متحده آمریکا و دلچسپیش با ایالات متحده آمریکا. قسمت سومش واقعا قسمت های استراتژیک بیانیه بود که توقعاتی که داشت و انتظاراتی که از دولت امریکا داشت او را منعکس ساخت. ځینې نور بیا د اړیکو له تیاره کېدو او کړکیچنېدو وروسته دا ډول تشریفات د ډیپلوماسۍ لپاره اړین بولي. فضای ډیپلوماسي افغانستان امریکا ایجاب میکرد که پس از سردی روابط و پس از تیرگی روابط بین افغانستان و ایالات متحده امریکا دریچه نوی در ارتباط با چگونگی آینده و راهکارهای آینده بین دو کشور باز شود. و دیروز در کانگرس ایالات متحده امریکا، کانگرس ایالات متحده امریکا نشان داد که از تمامی برنامه های افغانستان با وجود اطلاعاتی که اونا دارن که وضعیت ما چگونه خراب است، دفاع میکنن و استقبال میکنن و حمایت میکنن. در لومړی ځل دی چې د ملي یووالي حکومت رهبران امریکا ته سفر کوي. افغان ولسمشر د خپل سفر په ترڅ کې د امریکا د ملاتړ د غوښتنې سره سره هڅه وکړه چې امریکایانو ته دا پیغام ورکړي چې افغانستان به په دوامداره توګه د امریکا د اوږو بار نه وي. د ناتو عمومي منشي یانس ستالتنبرګ وایي چې دوی به له افغانستان سره د افغان پوځ روزنې او سنبالولو په برخه کې همکاریو ته دوام ورکړي. د هغه په وینا دوی به اجازه ورنه کړي چې افغانستان یو ځل بیا د ترهګرو په ځاله بدل شي. هغه په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د ماموریت د دوام په هکله د اوباما له پرېکړې هرکلی وکړ. په داسې حال کې چې افغان رهبران امریکا ته د سفر په ترڅ کې له افغانستان سره د امریکا د ملاتړ د دوام د جلبولو هڅې کوي، ناټو هم اعلان کړی چې دوی له افغانستان سره خپلو همکاریو ته دوام ورکوي. هغه په واشنګټن کې یو خبري غونډه کې د آریانا نیوز د خبریالې په ځواب کې وویل چې ناټو به اجازه ورنه کړي چې افغانستان یو ځل بیا د ترهګر په ځاله بدل شي. ناتو به له افغانستان سره خپلو همکاریو ته دوام ورکړي. د ایساف په چوکاټ کې د ناتو پوځي ماموریت پای ته رسېدلی دی، خو سلام مشورې او روزنې ته به دوام ورکړو. ناتو دا هدف لري چې افغانستان یو ځل بیا د ترهګرو په ځاله بدل نشي. هغوی په دې باور دي چې په افغانستان کې د 10,000 امریکایي سرتیرو حضور به په دغه هیواد کې د امنیت له ټینګښت سره ګټه وکړي، نو ځکه د په دې هکله د امریکا د ولسمشر د پرېکړې هرکلی کړی دی.
دا چې اوباما په افغانستان کې د لسو زرو امریکایي سرتیرو د حضور د دوام پریکړه کړې، موږ یې هرکلی کوو. دا پریکړه به د هغو عملیاتو له بریا سره مرسته وکړي چې همدا اوس په افغانستان کې روان دي. دا په داسې حال کې ده چې افغان ولسمشر باراک اوباما د امریکا کانګرس ته په خبرو کې ټینګار وکړ چې سوله یې د کار په لومړیتوبونو کې ده او له وسوالو طالبانو سره د قدرت له دریزه د خبرو په هڅه کې دی چې شوي پرمختګونه زیان ونه ویني. په دایکنډي ولایت کې وسلوالو له شلو زیات کسان تښتولي دي. د کورنیو چارو وزارت وایي پیښه د کجران په ولسوالۍ کې رامنځته شوې او د دغو کسانو موټر چلوونکی هم تښتول شوی دی. د کورنیو چارو وزارت په دې برخه کې د څېړنو د پایل خبره کوي. دا ځل د دایکنډي د کجران په ولسوالۍ کې درویشت تنه مسافر د وسلوالو لخوا وتښتول شول. دغه پیښه د چهارشنبه په ورځ رامنځته شوه. بیست نفر است از هموطنهای ما مسافرین بودن که این روز توسط افراد ناشناس که موهیتشان معلوم نیست به یک طرف محل که ما نمیدانیم کجا انتقال داده شدن. حکومت محلی در اروزگان و در دایکنډي به شغل رهایی امنیتی یک جای کار میکنند که در قسمت رهاییشان تلاش کنن و انشاءالله مسئولیتشان بر ما بسیار مهم است. لکه چې لیدل کېږي ناامنی او نوې بڼه خپله کړې ده. پرله پسې اختطافونه په زابل کې د یودشو تښتول شوو کسانو څرک لا هم نه لګېږي. یو میاشت مخکې دغه پیښه رامنځته شوې ده، خو تر اوسه د مسافرو څرک نه دی معلوم. بلخوا په وردګو کې دیارلس تنه مسافر د وسلوالو په ډزو کې ووژل شول. ځینې کارپوهان د دایکنډي وضعیت کړکېچن بولي او وایي چې د هرې ورځې په تېرېدو سره ناامني په دایکنډي کې پراخېږي. بر ولایت دایکنډي ولسوالۍ کجران به تازگی تعداد 23 نفر از دریوران موترا و مسافرین را گروه طالبان در ولسوالی چارشینه ولایت اروزگان به گروگان گرفته. هنوز سرنوشت از نام معلوم نیست و بعضا تهدید کرده که ما اینا را خواهیم کشت. اما حکومت تا هنوز در این راستا گام های مؤثر را بر نداشته. در ولسوالی کجران ولایت دایکنډي تقریبا بیش از 20 روز هست که جنگ به شکل مداوم دوام داره. د اوا تودې دودنه امنیت زیاتوالی اندېښنې مطرح کړې دي، خو امنیتي ځواکونه باید د وسلوالو له هر ډول ګواښونو سره مقابلې ته چمتووالی لري. دوی وایي په نوي کال کې افغان ځواکونه له دفاعي حالت نه وتلي او اوس په تروزي حالت کې دي. په کابل کې یو شمیر دینی عالمانو یو شمیر مدني بنسټونه په دین خلاف کړنو او پیسه خورۍ تورن کړل. هغوی د دینی عالمانو سپکاوی د نه زغم وړ وباله او د مدني ټولنې فعالانو ته یې خبرداری ورکړ که دینی روحانیون راپورته شي خلک به پاڅون وکړي. دغه دینی عالمان چې د شاهد دو شمشیره زیارت ته څیرمه راټول شوي وو د فرخوندۍ وژنه یو نه بښونکی عمل بولي. آیا کسی به یکی از علما زنگ زد که در شاهد و شمشیره ولی یک همچه برنامه اتفاق افتاده وظیفه ما چیست؟ تا بعد مدرک داشته باشند و بگویند علما چنین گفت و چنان نگفت. تعویض نویس که ملا نیست، دوکاندار را که نمی شود به نام عالم دین معرفی کرد. بعد از این قضیه که همچو کار افتاد، کوره کشتن، باز این شهادت چی؟ آتش زدن چی؟ همه و همه ما امت اهل دعوتگر متصرف شدیم. جامعه ای که خودت مدنی میگیری، براودم اون مسجده که تو عالمه چند روز پیش توهین کردی قاری صاحب عیاس، انسانیت از اونجا یاد میگی که ازبک و ترکمن نره تکبیر. بل لورتا د ولسمشر لخوا د فرخوندۍ د وژنې د پیښې د څېړنې لپاره د حقیقت موندنې ګمارل شوی کمیسون وایي د فرخوندۍ د وژنې قضیه د شنبې په ورځ لوی څارنوالۍ ته لیږل کیږي. د دغه کمیسون څېړنې ښیي چې فرخوندۍ قرآن پاک نه دی سوځولی بلکې په ډیر مظلومانه ډول وژل شوې ده. په همدې حال کې د کابل پولیس وایي د شنبې په ورځ به د دغې پیښې په اړه خپلې ټولې موندنې له رسنیو سره شریکې کړي. فرخونده کومه جنۍ چې تېره اونۍ د لسګونو قهرېدلو کسانو لخوا ووژل شوه هغه یې تورنه کړې وه چې قرآن پاک یې سوځولی دی، خو د خلکو د سوکانو او لغتو لاندې د تکبیر چغه وهله. 19 پولیس او 28 کسان په دغې قضیه کې د ښکېلتیا په تور نیول شوي دي. اوس د عدالت د ټینګښت په لر کې پولیس په دغې قضیه کې د ښکېلو کسانو دوسیې د شنبې په ورځ لویې څارنوالۍ ته لیږي. دوسیه تکمیل شوې، دوسیه به د شنبې په ورځ و سرنوالی ته رسمن معاول سی چې سرنوالی و بیا خپل تحقیقات تکمیلی
او بیا به ځی قضا ته د ورسمشل لوري د حقیقت موندنې کمیسون ژمنه ورکوي چې دغه پیکي جدي چلنه وکړي او داسې تعقیب کړي چې ایجاب کوي د عدالت ټینګښت دغه کمیسون اصلي غوښتنه بلل کیږي خانم فرخنده در حریق قران شریف دخیل نه بوده و ای دری قسمت بیگناه است ما البته تا زمانی که این قضیه از محاکم فیصله میشه محاکم ثلاثه و تطبیق حکم صورت میگیره این قضیه را مثل مردم افغانستان دنبال میکنیم د کورنۍ چارو وزارت د جنایي جرمونو د څلن رئیس وای هوډمندې چې دغه دوسیه په ملي کچه تعقیبوي ملي قضیه به مهمه سي قضیه به ساتي ملي مېره تعقیب نه کوم قضیه مې فرخنده را میګو دوسیه را کې ما دادیم د سوران وری ان شاء الله باز یک معلومات مفصل به کله تام بده فرخنده د پولیسو د پوسټو په چومتري او لسمشتي مانی ته نګدي وجل شو مدني ټولنو دنیا عالمانو او ملګرو ملتونو دغه پیکه په سخت ټکو کې غندلې ده په اورزګان کې زرګونه کسانو د ولاریون پترس کې له حکومت د دې ولایت د امنیه قومندان د قاتلینو د نیول غوښتنه وکړه دا کسان وایي چې حکومت د دغه پیښې په اړه کره شواهد د اورزګان خلکو ته ونسپارینو په دې ولایت کې به حکومتي ادارې وتړي د اورزګان د پولیسو قومندان متی الله 13 په کابل کې وژل شو چې پولیسو یې لامل ځانمرګ برید بللی خو لاریون کوونکي وایي چې هغه په مرموز ډول وژل شوی دی نور حال یې د بریالي رحمي په رپورټ کې وګورئ په ترینکوټ کې په دې لارون کې زرګونو کسانو ګډون کړی و د هغه کسانو له حکومت غوښتي چې د اورزګان د امنیه قومندان د وژلو د څرنګوالي په اړه خلکو ته رښتینې معلومات ورکړي دا کسان وایي چې جنرال متی الله په رسمي سفر کابل ته غوښتل سوی و چې د سیاسي لوبې ښکار سوی دی دا کسان له حکومت غواړي چې د دغه وژنې په اړه کره ثبوتونه او شواهد د اورزګان خلکو ته وړاندې کړي دوی خبرداری ورکوي که غوښتنې عملي نشي نو په دغه ولایت کې به حکومتي ادارې وتړي تر دې وړاندې په دغه ولایت کې د مدني ټولنو یو شمېر غړو هم د یوه لاریون په ترڅ کې دې ته ورته غوښتنه کړې وه د کابل پولیسو د معلوماتو له مخې د اورزګان د پولیسو قومندان جنرال متی الله 13 په کابل کې په یوه ځانمرګي برید کې ووژل سو او موږ غوښتل چې په دې اړه د کورنیو چارو وزارت نظر هم راواخلو خو له ډېرو هڅو سره سره بیا هم په دې کار ونتوانېدو په داسې حال کې چې د یمن ولسمشر او بهرنیو چارو وزیر په تیرو څو ورځو کې له ملګرو ملتونو او خلیج عربي هیوادونو غوښتنه کړې وه چې په دې هیواد کې حوثي وسلوال په نښه کې دا د سعودي عربستان او د خلیج یو شمېر هیوادونو خپل بریدونه پیل کړي دي تر څنګ نور بهرني خبرونه هم لرو خو تر هغې مخکې یوه لنډه دمه بیا هم ښه راغلاست د افغانستان د هوایي چلند خپلواکه اداره ویلې دی وروسته له هرې هغې بهرنۍ الوتنې چې د افغانستان په هوایي حریم تیریږي $1500 ټاکس اخلي دغه اداره وایي د دې پرېکړې هدف دا دی چې د نړیوالو مرستو په کمیدو سره نورې مالي سرچینې پیدا شي د هیواد د هوایي چلند خپلواکه اداره وایي د اپریل میاشتې په پیل سره به له هرې هغې بهرنۍ الوتنې $1500 ټاکس واخلي چې د افغانستان په هوایي حریم تیریږي په تیرو کې د هرې بهرنۍ الوتکې له الوتنې $400 اخیستل کېدل از ایجاد تعدیل و افزایش تکس در پروازهای عبوری اتخاذ آمادگی های مالی پس از کاهش کمک های جامعه جهانی است مسئولین وایي دغه پریکړه د هوایي چلند خپلواکې ادارې د وړاندیز او د وزیرانو شورا د پریکړې له مخې کېږي چې په کورنۍ عوایدو به مثبت اغیز وکړي هر پروازی که ما دریافت میکنیم از حریم فضای افغانستان $500 دولت افغانستان ازش تکس میگیره که روزانه چیزی در حدود 200 تا 230 پرواز از حریم فضای افغانستان ما داریم که در یک ماه نزدیک به 7000 پرواز عبوری میشه و از این آدرس تقریبا ماهانه اداره مستقل هوانوردی ملکی نزدیک به $3.5 میلیون عاید داره د 2014 کال په پای کې د نړیوالو ځواکونو د جنگي ماموریت په پای ته رسیدو سره نړیوالې مرستې هم کمی شوې افغان دولت په دې لټه کې دی چې د اقتصادي ستونزو د له منځه وړلو لپاره مناسبې حل لارې ومومي اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې
یو امریکایی ډالر و 50 افغانۍ 15 اویا پوله، یو یورو 13 افغانۍ 16 پوله، یو انګلیسي پاوند 15 افغانۍ 50 پوله، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ اویا پوله، زر ایرانی تومان 10 افغانۍ 40 پوله او زر پاکستانی کلدار هم 1513 افغانۍ. خبری سرویس کې څو سپورتي خبرونه هم لرو چې تر یوې لنډې دمې وروسته در وړاندې کیږي. ملتیا مو وکړئ. بیا هم ښه راغلاست. د افغانستان د المپیک فوټبال ټیم په خپلې دویمه لوبه کې بریالی شو چې په دو ګولونو سره نیپال مات کړي. دغه لوبه د ایران په پلازمینه تهران کې پرون وشوه او شاوخوا 15,000 افغانان یې لیدو ته ورغلي وو. د ایران په پلازمینه تهران کې د چهارشنبې په ورځ زرګونه افغانان د خپلې لوبډلې د هرکلی او تشویق لپاره ټول شوي وو. د لوبې لومړنۍ نیمایي پرته له دې چې ګول وهنه وشي پای ته ورسېده، خو د لوبې په دوهمه نیمایي کې په 78 دقیقه کې احمد خالد عرفان وتوانېده چې ګول ووهي. دا د کار پای نه و. په 91 دقیقه کې محمد هاشمي دوهم ګول وواهه، سو افغانستان خپله دوهمه لوبه کې خپل بری تجربه کړي. د لوبې له پای ته رسېدو وروسته افغانان د تهران واټونو ته راووتل، سو د عربستان په وړاندې حساسې لوبې ته چمتووالی ونیسي. د افغانستان دریمه لوبه سبا له عربستان سره ده، کوم ټیم چې پرون یې په یو ګول فلسطین مات کړی و. د افغانستان له 14 کلونو نه د کم عمر فوټبال ملي ټیم نن په خپلې دریمه لوبه کې ازبکستان سره مساوي شو. په دې لوبه کې چې نن سهار ترسره شو، افغان لوبغاړي ښه وځلېدل، خو هیڅ ټیم ونه توانی چې ګول ووهي. د افغانستان د ځوانانو د فوټبال ټیم سبا له جاپان سره وروستۍ لوبه کوي. د هوا د حالاتو وړاندوینه هم له نبیلې حفیظي سره. له همکارانو نه مې په مننه سره د نن لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. اوس هم پام وکړئ، د پلازمینې په ګډون د هېواد د یو شمېر لویو ښارونو د هوا حالاتو وړاندوینه چې د سانتي ګرید په کچه اټکل شوې ده. تېره ورځ اټکل شوې وه چې نن ورځ به په کابل کې هوا صافي او موږ هم شاهد وو. نن ورځ په کابل کې هوا ګرمه او معتدله ده چې سبا ته به څنګه وي ګورو. اټکل شوې چې سبا ته به په کابل کې آسمان وریز وي، د ورېدو امکان هم شته. د تودوخې لوړه درجه شل ټیټه 10 درجه. بیا هم د شپې لخوا هوا په کابل کې سړه ښکاري. اوس هم هرات ولایت چې تېره ورځ هم وریز و، سبا ته اټکل شوې چې هرات ولایت کې به هم آسمان ځای ځای وریز وي، د ورېدو امکان هم شته. د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټه 8 درجه اټکل شوې ده او بیا هم هوا لږ څه سړه به وي. اوس هم مزار شریف ښار کې به هم آسمان ځای ځای وریز وي، د ورېدو امکان هم شته. د تودوخې لوړه درجه 18 ټیټه 9 درجه اټکل شوې ده او بیا هم په سبا ته به په څو نور ولایتونو کې همداراز هوا به سړه وي. په جلال آباد ښار کې به سبا ته آسمان ځای ځای وریځي، د تودوخې لوړه درجه 9.8 درجه اټکل شوې ده او د نورو ولایتونو په پرتله هوا ګرم او معتدله ده. قندهار ولایت سبا ته په قندهار ولایت کې آسمان ځای ځای وریځي، د تودوخې لوړه درجه 2.8 درجه اټکل شوې ده او بیا هم د دغه اټکل له مخې هوا ګرمه او معتدله ده. او په پای کې هم غزنی ولایت ده، اټکل شوې چې غزنی ولایت کې به سبا ته بیا هم لکه د کابل ولایت په شان آسمان ځای ځای وریځي، د ورېدو امکان هم شته. د تودوخې لوړه درجه 18.5 درجه اټکل شوې ده او بیا به هم هوا په غزنی ولایت کې سړه وي. درنو لیدونکو، دا د سبا ورځې د هوا حالات وړاندوینه د ملتیا مو مننه. شپه مو بخیر. له نبیلې حفیظي څخه په مننې. په همدې ځای کې خبري ټولګه رانغاړو، خو له یاده مه باسئ چې دا نور مهم کورني او بهرني خبرونه هم زموږ په ویب پاڼه www.arianaNews.afk کتلی شئ. لاریانا څخه د دې مهال خبري ټولګه هم دومره، له لږ ځنډ وروسته په یو بحث سره لاریانا نیوز څخه خبرونو ته دوام ورکوو. ستاسو د ملتیا په هیله.